بچی د هغې پورې خپل وي چې خدمت کوي پلار چې کمزوره شي بچی په طرف نه ورځي. بچو مې وویل بابا سانګونه مه ټپوه، اوس دې وزرې ماتې شوي الوتلی نه شې، د بل محتاج یې سیرګټۍ پورته کولی نه شې، د خیال ټټو دې په هوا کې بې لګامه ګرځي، لاس درکول غواړي په خپله پاسېدلی نه شې، نوړۍ د خولې په ځای را اخلي په سپېږمو کې منډې، ګوزن وهلی ټول رپېږې ودرېدلی نه شې، خوله دې کړشپه په خبره دې څوک نه پوهېږي، زه په څلورې ټیټه ملا دې نیغولی نه شې، اتا ته چې ګورم ایشېږي زړه مې خولې له راځي، لاړې دې ساسې خپله پوزه پاکولی نه شې. نو دغه ګټلی مال په موږ باندې تقسیم که بابا، موږ به خیرات درکو تاله ځان یتیم که بابا، کو کار پې نه کېدو نو تاله به زکات درکو او څه فکر مه کوه د خلکو نه به زیات درکو. که داسې نه کوې جدا کېږو د دې کوره وځو، ځان له ټوخېږه وایهی کوه د شوره وځو. هغه نوسي د مشغولۍ رانه هم واخیسته، اوس به د چا سره مشغول شمه دردمان پاتې شوم، تندر وهلي سیخې سترګې او د ګټې زړونه، دغه د ظلم انتها ته حقیران پاتې شوم. د عالیې او د هیرا پجې قربان خبرې ما ته یادېږي، د بابر او د مرغان خبرې، په غورېدو کې به مسکی شو د بورا خبرې، خوږې خوږې وړې وړې وې د زارا خبرې، د زړګي غوښې ساوڼي او که ګوشۍ وجاړم، د غم ټپې شوې نننۍ کپرونه یې وجاړم. د زړه طوطي مې هوا نه خوري، چا ظالمانو تې بڼې ایستلې دي، د زړه طوطي مې په سلګو دی، واړه بچوړي تې قارغانو وړي دي، اچا چې ځواني خاورې ایرې کړه د بچو دپاره، په دې ارمان وه چې زما د بچو کور وشولی، په هغه کور کې هغه مور نن بې اسرې ناسته ده، چاپېره وګوري نوسي په نظر نه راځي، د شهیدانو ارمانونو مقبره کې اوسي، د اسویلو سره مشته د مرګ ته شپې لنډوي، زر به زړه ستړي زندګۍ ته خیر آباد ووایي، کډه رانغاړي تیارې کړي د عقبا په طرف. نوم د میرات د دې نه ښه و، په شته الواد کې بې الواده پاتې شومه، د ننګ ناموس دور مې تېر شو، اوس په بې ننګو پسې اوښکې تویومه، مرګیه راشه غاړه راکه، ستا په راتلو به ټول غمونه ختم شي. زمونږ بچو ته ګناه نشته، ټول قصور زمونږ دی، زمونږ بچي چې څنګه پیدا شو نو زلمی پیدا شو، مور قلار کړي نه پاک کړي نه یې تی ورکړی، ما خو د سره خصمانۍ چرته کړې نه ده، په خپل څادر مې وله پوزه پاکه کړې نه ده. ملګرو بس دی د قصو قصه تمامه شوله، دلته به یې پرېږدو د پښتو قصه تمامه شوله، د غمه ډکه په سلګو قصه تمامه شوله، او په هر قدم د جړېدو قصه تمامه شوله. نو ملګرو پورته کئ لاسونه یو امین ووایئ، د زړه په جهر سره بیا ثم امین ووایئ، الله دې مل شي د سپین ږیرو او د سپین سرو میندو.